السلام علیکم. رزو دویم حصے ته د فند پاتې حصہ د غلاندنۍ کمانډونه وو. په دې کې لومړی کمانډ دی موږ سره بولډ. د بولډ په واسطه موږ کولی شو چې د خط یو حصہ سایز لږ شانتې ډبل کو او رنګ یې لږ شانتې تور کو. دا مې بي باندې کلیک وکړه نو ګوره په دې شکل کې دا بولډ شو. دا کله چې په یو جمله کې یا په یو پاراګراف کې د توجه وړ کوم مسله وي چې غواړو د ریډر توجه ورته زیات وشي، فوکس پې وکړي، نو هغه موږ بولډ کو. بي داسې سلیکټ کوي چې څنګه مو سلیکټ کړه بولډ باندې دلته بي باندې کلیک وکړئ بولډ کیږي. او که د کیبورډ د لارې شارټ کټ استعمالوئ که نه نو کنټرول بي ده. کنټرول بي چې واخلئ شارټ کټ یې په دې سټایل کې ده. څنګه ایټالیک ده. ایټالیک داسې سټایل ده چې د ده په واسطه تاسو کولی شئ یو خط ښي طرف ته مایل کړئ. مثلا ما ولیکل افغانستان. د افغانستان خط سایز لږ شانتې زیاتوم، یعنی په انکریز فونټ سایز باندې کلیک لګوم، او که غواړم چې لږ شانتې بولډ شي نو بي باندې کلیک لګوم، که نه ایټالیک کوم په آی باندې کلیک لګوم. تاسو وکړه چې دا ښي طرف ته لږ شانتې مایل شو. د شارټ کټ دی کیبورډ کې کنټرول آی. ګوره کنټرول آی چې وهي دا مایل شي. څنګه موږ سره بل بټن دی انډرلاین. د انډرلاین په واسطه تاسې د یو خط لاندې کرښه کش کولی شي. لکه دا خط دی دا مې سلیکټ کړ، غواړم د دې لاندې کرښه کش کړم، بس په دې انډرلاین یو کلیک لګوم نو د خط لاندې کرښه کش شو. خو دغه کرښه په کوم رنګ کې کش کول غواړئ دې دپاره په همدغې انډرلاین کې کلیک وکړئ. دلته لاندې راشئ د انډرلاین کلر خوښ کړئ. زه وایم چې د انډرلاین کلر سور وي، نو ګوره د انډرلاین کلر اوس سور دی. د انډرلاین دا رنګ چې کوم دی سور خو شو. که غواړئ چې د دې د کرښې ډیزاین هم وټاکئ نو په همدغلته کلیک وکړئ. دغه ځای نه تاسې د کرښې ډیزاین ټاکلی شئ. دوه کرښې کش کوئ، یوه کرښه کش کوئ، ټکی ټکی کو راشي، داسې راشي. مختلف ډیزاینونه دي نو چې کوم یو تاسې غوره کولو. مثال زه انډرلاین په دې انداز کې اخلم. نو دا د انډرلاین کلر و. او که نور کلرز غواړئ مور کلرز باندې به کلیک لګئ. صحیح ده. دې ځای کې ته په خپله رنګ جوړولی شي. مثال ورته ووایئ چې ریډ سور چې کوم دی زه غواړم چې دومره اندازه سور پکې ور اضافه کړي، دومره اندازه ګرین پکې اضافه کړه، دومره اندازه بلو پکې اضافه کړه. د دې ونه چې کوم رنګ جوړیږي هغه دغه نیو دغه رنګ دی. بس په همدې کلیک وکړه او اوکې کړه. نو اوس وګوره د انډرلاین رنګ بدل شو. انډرلاین تر څنګ تاسو سره بټن دی سټرایک تھرو. سټرایک تھرو معنا چې د دې خط په منځو کې یو کرښه کش کا یا دوه کرښې کش کا. دا به سلیکټ کو سټرایک تھرو به ګوره د ده په منځ کې کرښه کش شو. لکه څنګه چې موږ تاسې یو خط باندې قلم کش کوو نو داسې په دې انداز کې. دا هم یو ډیزاین دی، سټایل دی. بعد د هغه نه تاسو سره دی سبسکرپټ او سوپر سبسکرپټ. د دې کار دا دی چې دا خط لږ شانتې ټیټ ښکته کوي او دا لږ شانتې خط جیګوي، یعنی پورته کوي یې. اکثر اوقات موږ تاسې فارمولو دپاره استعمالوو. مثال که زه ولیکم چې H2O یا H2O د اوبو فارموله ده، دا به زه سلیکټ کړم، دې ځای کې به ترې سټرایک تھرو ایسته کړم او سیده مې کړه دا خط. اوس دا په دې H2O کې دغه دوه چې کوم دی باید لږ شانتې ښکته شي. سلیکټ به یې کړو، دا به موږ سبسکرپټ کوو. نو اوس ګوره H2O غوندې ښکاري. پخوا H2O نه و که نه، نو اوس H2O ښکاري. یا همدغسې که تاسې ولیکئ چې X مربع جمع Y مربع، نو ګوره دغه دوه چې کوم دی د مربع شکل ته نه ښکاري. نو دا به سلیکټ کړو، دا به سبسکرپټ کړو کلیک، او دا بل به هم سلیکټ کړو سبسکرپټ به کړو کلیک. نو دا موږ سره سبسکرپټ شو. صحیح ده که نه. د هغې نه بعد تاسو سره د فنټ ډیزاین دی. د فنټ ډیزاین په دې ځای کې تاسو سره راغلی دی. دا په مایکروسافټ ورډ 2016 کې اضافه شوی دی ښه، چې دا دلته تاسو ته راغلی دی. په دې کې مثلا زه لیکل غواړم افغانستان. په 2009 کې دا تاسو ته په ورډ آرټ کې راغلی او که چاته په یاد وي
سایز مې لږ شانتې زیات کړ دلته راځم یو ډیزاین ورته خوښوم چې هر ډیزاین د خوښ کړم ګوره دا ټول د خط ډیزاینونه دي بس په دې کې یو دانه خوښ کړه مثلا زه وایم چې د خط ډیزاین دقه شانتې واخله په دې شکل کې دا د خط ډیزاین شو دا سره اوس که په دې خط باندې نور څه ډیزاین اپلای کول غواړي که نه لاندې به آوټلاین ته راځي آوټلاین که ورته ورکول غواړي معنا د دې خط دا څنډو کې ګورئ د خط د څنډو کې وګورئ یو رنګ اخلي هماغه رنګ ته آوټلاین وایي د دې خط په دې څنډو کې دا سور رنګ ګورئ دا یې آوټلاین دی شین شو مختلف رنګونه دي ځنه چې هر یو مثلا ما سور رنګ ورله ورکړه که دغه آوټلاین ترې لرې کول غواړئ بیرته دلته راشئ او د آوټلاین کې ورته ووایئ چې نو آوټلاین ګوره چې نو آوټلاین شي هغه سوروالی د دې نه ایسته شو ختم شو دی که نه آوټلاین کې تاسو سره مور آوټلاین کلرز دي یعنی که په دې رنګونو تاسې دغه نه ډک کول غوښته کولی شئ مور رنګس کې بیا خپل خوښه باندې کم رنګ انتخاب کې یا د کسټم نه یو رنګ جوړ کې لکه تیر ځلې مې چې جوړ کړ د هغې نه علاوه تاسو سره په آوټلاین کې د آوټلاین دا ډیش وزن دی مطلب د آوټلاین دا کرښې چې کوم دي دا غواړي چې نری شي دا سور رنګ ښیي ښه چې څومره لاندې ښکته کېږي نو ګوره سوروالی پکې اضافه کېږي ځکه چې د آوټلاین هغه سایز غټېږي په دې پوه شولئ او دې نه علاوه کولی شئ چې آوټلاین ډیزاین هم بدل کړي یعنی څه یعنی دلته راشئ او ډیشز واخلئ په دې شکل کې اوس افغانستان کې آوټلاین په مختلف طریقو وي دا ډیزاینونه دي چې کوم یا دې خوښ شو بس نارملی چې کوم وي دا صاف وي ځکه چې خط ریډیبل شي که نه نو دا په دې کې ما ور اضافه کړ د هغې نه علاوه تاسو سره په دې ځای کې ځینې نور ډیزاینونه شته لکه شیډو که غواړئ چې دا خط ته یو شیډو ورکړئ سیوری لکه اوس وګورئ دې خط کې دا ټول ډیزاینونه دي د سیوري دپاره دا ټول شیډوګانې دي هر شیډو م چې واخیست ګورئ لکه اوس ما چې په دې کلیک وکړه تاسې وګورئ د افغانستان خو لیکلی ده لیکن لاندې د افغانستان د خط سیوری هم شته دی شیډو نه علاوه ریفلیکشن معنا انعکاس ګورئ انعکاس کوونکی ډیزاینونه دي لکه ګوره افغانستان دی انعکاس یې کړی دی لاندې د هغې تر څنګ تاسې ګلو ډیزاینونه هم لرئ دا هم په خپل ذات کې ډیزاینونه دي یعنې د افغانستان د دې خط شاته وګورئ یو ډیزاین ښکاري تاسو ته په لکه دا والم زیړ رنګ سره ګورئ دا د افغانستان نوم نه شاته دا کوم ډیزاین چې دی دې ته ګلو ویلی شي که دغه استعمال کوو که نه استعمال یې ختمي کوي ګلو کې مور ګلو کلرز دي یعنی په دې ډیزاین ګلو په دې ډیزاینونه دي نو رنګونه دي چې هر رنګ کې ته ګلو غواړي په هماغه باندې کلیک وکړئ پوه شولې د هغې نه علاوه تاسو سره په دې ګلو کې د ګلو آپشنز کې دا شته چې که ته غواړې دا رنګ لږ شانتې تیز کې ضعیف کې هم کولی شي ګلو په کم رنګ کول غواړي دې ځای کې ته ورته رنګ انتخاب کړه زه یم چې په ګرین کلر کې د ګلو سایز څومره یې دې ځای کې داسې غټه ووایي ګوره څومره چې زیاته یې هومره غټېږي ټرانسپیرنسي څومره یې یعنې د رنګ تتوالی او تیزوالی که ټرانسپیرنسي زیات شي نو رنګ جالي په شانتې کېږي شاته ترې کوم آبجیکټ چې هغه ښکاري او که ټرانسپیرنسي کم شو نو خط بالکل سالډ کېږي رنګ نو بیا شاته کوم ډیزاین چې هغه نه ښکاري ګورئ اوس ګوره شاته ډیزاین ته یې نه ښکاري که زه داسې دا ګلو کم نو خط به د جالي په شانتې شي ګوره رو کمیږي او زیاتېږي نو دا یې آپشن دی د ګلو دپاره د دې تر څنګ په دې ځای کې موږ او تاسې نمبر سټایل لرو او لګي چارز لرو دا دوه کمانډونه چې کوم دي په مایکروسافټ کې نوی راغلی نوی ځکه دی چې د خط ډیزاین دپاره د خط سټایل دپاره موږ او تاسې په دې ساحه کې ډیزاین درلوده لیکن لګي چار موږ نه درلود په نور پخواني آفیسز کې لګي چار د خط ډیزاینونه دي اوس راځم د کارو مثال زه راځم لیکم چې فلم یا FIF یا IF ارشم چې ولیکل مثال تاسو وګورئ ما یو څه لیکل کړی دی
په مایکروسافټ ورډ کې لګي چارز ډایرکټ کار نه کوي ښه اتوماتیک دا آن نه وي دلته به راځئ په دې فونټ باندې به کلیک وکئ اډوانس ته به لاړ شئ او دلته لیکلی لګي چارز او دا به اول ځان ته آن کوي سټینډرډ اونلی به واخلئ او دا به اوکې کوي څنګه چې مې دا اوکې کې تاسې وکته ګورئ دا د اف ډیزاینونه تاسې وګورئ اوس یعنی د اف او د آی ترمنځ ګورئ یو ډیزاین جوړ شو ګورئ اوس که زه دا د سلیکټ کړم او لاړ شم چېرته فنډ ته او فنډ کې ورته ووایم چې په دې باندې نن لګي چار مه اپلای کوه ګورئ دا اف والا ډیزاینونه به واپس دی خلاص شي او که واپس دلته راشم ورته ووایم چې په دې باندې لګي چارز اپلای کا نو سټینډرډ اونلی واخلم ګورئ دا اف واپس دی سره راجم شو دین علاوه مثلا زه ولیکم چې students are here students are here ما دا لاین دلته ولیکل ګورئ که زه دا د سلیکټ کړم او راشم دلته په دې لګي چارز باندې کلیک وکړم او دا دویم کمانډ ورته واخلم نو په دې دویم کمانډ کې اول باید لګي چارز آن کو کلیک وکړو اډوانس ته راشو او سټینډرډ اونلی واخلو او اوکې وکړو بعد د هغې نه دلته راشو او لګي چارز په دې کې آن کو صحیح ده آن شو اوس وګورئ که زه ولیکم سټوډنټس تاسې وګورئ د سټوډنټس کې دغه ټي د اس سره کم یو سټایل واغسته د خط ګورئ لکه هندي سټایل یې واغسته ګوره دا هم د لګي چارز سټایلونه دي دې ځای کې اف ګوره دلته جمع شوی دی دې ځای کې ټي ور سره اس سره جمع شوی دې ځای کې نه دی شوی که نه نو دا د لګي چار یو بل ډیزاین دی یا مثلا زه راشم دلته کلیک وکم واپس لګي چارز آن کم دا اوکې کم بیا لاړ شم دلته یو بل ډیزاین د لګي چارز استعمال کم لکه دا یو ډیزاین ګوره دا مې آن که چې زه اوس مثلا ټیچر ولیکم تاسې وګورئ په ټیچر کې دا سی د اچ سره یو سټایل واغسته ګورئ سی د اچ سره یو سټایل واغستو نو د اف آی ډیزاین په دې کې شو د هغې نه علاوه اس ټي ډیزاین پکې وشو سی ډیزاین پکې وشو مختلف ډیزاینونه دي نو دا د خط سټایلونه دي کوم خاص شی داسې نه دی چې مطلب سړی حیران شي چې دا چی شی دی دا صرف ډیزاینونه دي د خط که نه اغوستل غواړې بس نن باندې کلیک وکړه عین شکل څنګه چې مایکروسافټ 2016 کې د خط څه ډیزاینونه اضافه شوي دغسې د نمبر سټایل لپاره هم څه ډیزاینونه دلته ور اضافه کړي دي په دې انداز کې په دې انداز کې د نمبر سټایل ور اضافه کړی دی مثال زه راځم یو څو نمبر لیکم مثلا دا نمبر مې ولیکل بیا مې دا ولیکل بیا داسې یو څو نمبر مې ولیکل سلیکټ مې که او دلته رالم په دې باندې مې لګي چارز آن که مثال ما سټینډرډ اونلی واغسته اوکې مې که فعلا تاسې دا نمبر وګورئ ګوره ټول مساوي نمبرونه دي ټول مساوي معنا دا ده چې د دوی اوږدوالی د دوی ترمنځ فاصله د دوی بر ټول مساوي دی که نه که تاسې غواړئ چې دا نمبر سټایلز کې والی ګوره ډیفالټ هماغه خپل سټایل دی د فعلا چې ده که دې نه ما دا راوباسم لږ شانتې سپیس د دې په منځ کې پورشنلي ور اضافه کړم نو په دې کې ګوره لږ شانتې سپیس پورشنلي د دې په منځ کې ور اضافه شو او که ورته ووایم چې نه دا نمبر داسې واخله ټیبولر یې که ټیبولر واخله داسې هم کولی شي که دا تاسې نه کول غواړئ په دې کې داسې هم کولی شو چې زه دا د سلیکټ کړم دلته راشم او دې ته ووایم چې صاحبه ته په دې کې ما تره دا نمبر ډیزاین واخله دا نمبر ډیزاین کې وګورئ دوه وړوکی دی او درې تی غټ دی په دې بل پورشن کې یا که په دې ټولو باندې راواخلم دا یو سټایل ور اپلای کړم دا دریم سټایل دلته درته ښکاري دغه ډیزاین وګورئ یار په دې کې څه شوي پخوانی سټایل دی څه رقم چې د نمبر لیکلی هماغسې به وي صحیح شو په دې کې به څه شی وي په دې کې چې کله پخوانی سټایل دی که نه فرق به نه راځي په دې کې به د نمبرونو جګوالی مساوي کوي او سپیس به یې تر ټولو په منځو کې به پورشنلي ورکوي په دې کې به څه چې د نمبرونو اوږدوالی به فول سایز وي خو د ټولو په منځو کې به فاصلې مساوي ورکوي صحیح شو او په دې کې به خط په داسې حالت کې راوړي چې هغه لږ شانتې ښه ولوستلی شي ګوره اوکې
نو په دې کې دوه کوچنی درې غټ دی څلور پنځه مساوي دی دې لاین کې وګورئ درې غټ دی دوه کوچنی دی پنځه غټ دی درې غټ دی دا دې دپاره چې نمبر لږ شان د صحیح ولوستلی شي یعنی که نمبرونه اکثر اوقات یو اندازه کې وي د هغې لوستل لږ زره ګران وي کله کله ځینې نمبرونه موږ نه سکیپ کېږي نو دا د نمبر دپاره ډیزاین دی ښه کوم خاص شی نشته دا هم ګورئ د نمبرو ډیزاینونه دي او دومره غټ فرق هم پکې نه راوړي خو یو سټایل دی یعنی که زه دا د سلیکټ کوم او دې زه نه دا کوچنی کوم بعد د هغې نه دا واخلم او دا غټ کوم بعد د هغې نه دا دواړه واخلو لږ شانته کوچنی کوو نو دې نه خو بهتر دی که نه چې دا ډایرکټ سلیکټ کوو او هماغه سټایل پې اپلای که صحیح ده که نه نو دا تاسو سره په دې ساحه کې نیو سټایلز وو کوم سټایلونه چې کاروئ تاسو سره دلته په دې کې جمع کیږي چې تاسو سره دغه پیټرنز شته دی دوی نه تاسې خوښولی شئ ډیزاینونه دي د هغې نه علاوه موږ سره هایلایټ دی هایلایټ دې ته پکارېږي چې کله تاسې یو ساحه غواړئ نشاني کوئ بس دلته به راشئ هایلایټ باندې به کلیک کړئ او داسې به کش کړئ په هغه ساحه باندې هایلایټ په هر رنګ کولی شئ دې کې مختلف رنګونه دي خو هایلایټ به داسې یو رنګ وکړئ چې هغه خط معلوم کړي که نه لکه که به تور رنګ زه هایلایټ وکړم نو خط خو بیا نه ښکاري د هایلایټ نو کلرز معنا چې بیرته پاک کول غواړي کوم ساحه مو داسې هایلایټ کړی یا اوس نه غواړو چې دا هایلایټ پاتې شي نو بیرته دلته سلیکټ نو هایلایټ ایسته کړه او ختم به شي سلیکټ نو هایلایټ څنګه موږ سره دی فنټ کلر د خط رنګ ته ویلی شي بس سلیکټ کا او یو رنګ ورک معصور رنګ ورک تاسو کولی شئ دې ځای نه هر رنګ چې وغواړئ ورکولی شئ مختلف صحیح ده که نه او که په دې رنګونو کې تاسې کوم رنګ خوښ نه شو مور کلرز ته لاړ شئ خپله رنګ ډیزاین کوئ اول دې ځای کې سټنډرډ رنګونه دي دې نه یو رنګ واخله اوکې که هغه دې اپلای شو که دا دې خوښ نه شو نو بیا که RGB سټایل باندې پوهېږي نو درې رنګونه مکس کا او نوی رنګ جوړ کا ګوره RGB سټایل دی سره په مایکروسافټ ورډ کې دوه ټایپ اف سټایلز دي یو RGB ده یعنی ریډ گرین بلو او یو HSL دی صحیح ده که نه دا هیو ساټرن او لیمنایټ دی د دوی نه هم ډیزاینونه جوړولی شو کمپیوټر کې چې څومره رنګونه دي هغه د همدغې درې رنګونو د مکس کولو نه جوړېږي ښه به دومره ګرین پکې لږ شانتې کم کا ریډ پکې لږ شانتې زیات کا بلو هم زیات کا دا نوی رنګ دی بس اوکې کا ګوره نوی رنګ اوس دا دی دې نه علاوه تاسو کولی شئ چې په دې باندې دا ډیزاین هم اپلای کړئ دا هماغه ډیزاینونه دي کوم چې فعلا تا کریټ کړه یعنی ته چې کله دلته رنګ ورکړې دا د رنګ په اساس دې ځای کې ځان تیاروي بس یو دانه ترې خوښ کړه اوکې کړه بس خیر خلاص نو دا و دوستانو تاسو سره د فنډ ساحه به نیکسټ ویډیو کې انشاءالله موږ او تاسې پاراګراف ساحې ته ورځو تر بل ویډیو په الله سپارو